بسم الله الرحمن الرحیم زای کرام الله تاسو ته د هاوس اف ویزډم د پلیټ فارم نه د جنرال ساينس په نوې لیکچر کې چې د مخاطب یم په تیر شوی لیکچر کې چې د موږ کروموسوم ډی ان ا او جینز چې د هغه ډیسکس کړی وو نننه زموږ کم ټاپک چې د هغه د هریډیټي صحیح ده په دې هریډیټي باندې مو چې د موږ لک ډیر ډیسکشن چې په تیر شوی لیکچر کې چې د هغه کړه ده خو نن چې په دې بچ د ډیسکشن کو په لک ایکسپلینیشن چې د پاګې سره صحیح ده نو دا هریډیټي وایي ستاسو صحیح ده دلته موږ ډیفینیشن لیکل لې The transfer of character from parents to offspring known as heredity. The character ya the trait the parents na offspring ta chide aga transfer kedo ya pass kedo de tam ga so yu heredity wa yu sahi da laka da walidin na chide mukhtalif character chide aga sashi bacho ta chide aga transfer shi ya pass shi no de tam ga so yu heredity wa yu sahi da so yu the transfer of character ya trait د کریکټر خصوصیاتو چې د هغه ټرانسفر کېدو پاس کېدو د پیرنټس نه ستا افسپرینګ ته د تم غسوایو هریډیټي وایي صحیح ده د پیرنټس نه افسپرینګ ته افسپرینګ ستا وایي بچو ته وایي صحیح ده نو دا والدین نه چې بچو ته کریکټر یا ټریټ چې د هغه ټرانسفر کېدو تم غسوایو هریډیټي وایي صحیح ده وس مونږ ویلو چې دا جینز چې دا سره دا بیس ته د چې د هریډیټي نو وس دا ټول هریډیټي کې چې دا کم کریکټر چې دا فیرن اف سپرینګ ته سکیږي ترانسفر کیږي هغه ترو سکیږي هغه د کروموسوم په ذریعه د ډي ان ا او جینز په ذریعه چې دا فیرن نه چې دا اف سپرینګ ته چې دا هغه ترانسفر کیږي یا پاس کیږي او دا کروموسوم ډي ان ا جینز دا سره دا د هریډیټي چې دا بیس ته بنیاد ده د هریډیټي کم کریکټر چې ترانسفر کیږي د فیرنس نه اف سپرینګ ته هغه د سپ ترو کیږي د کروموسوم په ترو کیږي ډي ان ا او جینز دا کروموسوم ډي ان ا جینز چې دا پریویس لیکچر کې چې دا هغه ډیسکس کړیو صحیح ده اوس یو زمو په عام معاشره کې چې دا یو ماشوم شي او خلک اخوا دی خو یا د کور خلک وي الکه وي چاته تل نه ماشوم صحیح ده نو دغه د سد ترو کیږي دا کم سیمیلریټي چې دا هغه صحیح نه هریډیټي په ترو کیږي صحیح ده دا کم کریکټر چې دا هغه د پیرنټس نه چې دا اف سپرینګ ته چې دا هغه سکیږي پاس کیږي لکه سو کوئی مور ته تل سو کوئی پلار ته تل صحیح ده نو دا سه ده هریډیټي ده صحیح ده وس دا جینز چې دا کریکټر چې دا هغه سچل کوي د پیرنټس نه چې دا هغه سه ته کوي اف سپرینګ ته یا بچو ته چې دا هغه ترانسفر کوي صحیح ده نو بیا چې دا موږ ویل شو چې دا کام ماشومان چې دا اکثر ډیر چې دا غد صحیح د والدینو په شان تین صحیح دا څه پترو کیږي دا جینز پترو کیږي صحیح ده دا جینز نه ده پاس کیږي د پیرنټس نه ستا اف سپرینګ ته او د ځان سره چې دا کریکټر یا خصوصیات چې دا پیرنټ نه ستا اف سپرینګ ته چې دا غا سکی ترانسفر کوي صحیح ده اوس په پلانټس کې پلانټس لمغلا شو نو پلانټس چې دا غا د سیدن سیډز نه چې دا غا ګروت کوي صحیح ده د سیډ نه چې دا غا مونږ ګرو کوو صحیح ده نو کله چې یو پرس کا د جوارو یو سیډ ده صحیح ده هغه موږ وکړو نو هغه چې بوټه چې تراوخ ته صحیح ده نو هغه به صحیح هغه به د جوارو د کم بوټي چې ده هغه سیډ نو هغه به د هغه په شان تي لکه د جوارو سیډ چې ده هغه موږ وکړو نو دا غنه چې ده جوارو بوټه راخیږي کله غنمو سیډ چې ده هغه موږ وکړو نو هغه نه به څه کیږي ته غنمو بوټه چې ده هغه به راخیږي صحیح ده دا سه چل کیږي په دې کې پلانټس کې چې ده هم هریډیټي چې ده هغه کیږي صحیح ده وس د دې هریډیټي سره اگزامپل سړي صحیح ده وس لکه مونږه د دې اگزامپل سړي هیر کلر د ویختو کم کلر چې ده صحیح ده دا هم چې ده هریډیټي په ترو باندې چې ده پیرنټس زسته کیږي اف سپرینګ تاس د کی ترانسفر کیږي بل آی کلر د سترګو چې کم کلر ده صحیح ده اټیچ اینڈ ډیټیچ ایئر لوب د ایئر لوب دا کم ایئر لوب چې ده د دې د تزینو خلکو چې ده دا اټیچ شي صحیح ده د دې اټیچ او د زینو خلکو دا ډیټیچ ده دا کریکټر ده دا په د پیرنټ سره کیږي اف سپرینګ ته چې ده هغه ترانسفر کیږي بل چې ده انټیلیجنس ذہانت دام چې د پیرنټس نه سګيږي اف سپرینګ ته چې ده هغه پاس کیږي صحیح ده نو اس مونږ وې چې دا سری دا هریډیټي کریکټر دی صحیح ده هیر کلر آی کلر اټیچ ډیټیچ ایئر لوب انټیلیجنس نو اس د دې هریډیټي کریکټر چې ده هغه دوه ټایپس دي صحیح ده دوه ټایپس دي یو ده نان انهریټیبل کریکټرز او بل ده سره انهریټیبل کریکټر صحیح ده اوس اول نیم غرازو نان انهریټیبل کریکټر اوس نان انهریټیبل کریکټر څه ته وایي شي those character which are not transferred to next generation هاغه کریکٹر هاغه خصوصیات کم چې دا یو جنریشن نه بل جنریشن ته نه پاس کیږي د پیرنټس نه اف سپرینګ ته نه پاس کیږي هغه ته موږ سوایو نان انهریټیبل کریکٹر هاغه کریکٹر هاغه خصوصیات چې هغه د پیرنټس نه اف سپرینګ ته نه پاس کیږي نه ترانسفر کیږي هغه ته موږ سوایو
نان انهریټیبل کریکٹرز صحیح ده د دې په اگزامپل کې راځي بس کم یو کس ته هغه اکسیډنټ وکړو صحیح ده هغه یا خپل لاسټ شو یا د لاسټ چې دغه لاسټ شو صحیح ده نو دا کریکٹر کم خصوصیات چې دی په دې پیرنټس کې د که چېرته د ماشوم کېږي نو دا کریکٹر چې دی د خپچي یا نه یا لاس نه دا به بچو ته سیده نه ترانسفر کېږي صحیح ده د دې بل اگزامپل چې دی هغه امیونیټي هم کېدای شي صحیح ده نو دا څه شو دا کریکٹر څه دا نان انهریټیبل کریکٹر صحیح ده چې هغه د پیرنټس نه آف سپرنګ ته نه پاس کېږي صحیح ده یا یو کس ته چې دی څه ډیزیز څه بیماري صحیح ده نو ماشومان ته چې دی هغه بیا نه پرس سوري د پرس کا دا یو پرسن کې چې دی هغه د ډیزیز د لاسه چې دی څه خامی راله صحیح ده نو هغه چې دی پیرنټس ته یا د پیرنټس نه آف سپرنګ ته چې دی هغه نه ټرانسفر کېږي نو دې کریکٹر ته موږ څه وایو نان انهریټیبل کریکٹر صحیح ده اوس دویمه کې چې کوم دی هغه دی انهریټیبل کریکٹر وس انهریټیبل کریکٹر موږ څه ته ویلی شو کریکٹر ویچ پاس فرام ون جنریشن ٹو ادر هغه کریکٹر چې هغه د یو جنریشن نه بل جنریشن ته چې دی هغه پاس کېدی شي د یو نسل نه بل نسل ته پاس کېدی شي یا د پیرنټس نه چې دی آف سپرنګ ته پاس کېدی شي هغه کریکٹر ته موږ څه وایو انهریټیبل کریکٹر وایو صحیح ده وس د دې اگزامپل څه دي اولنی څه د آی کلر دی صحیح ده موږ ته پته ده چې د یو کریکٹر یا د ټریټ د پاره څه جینز چې دغه ریسپانسیبل دي صحیح ده کریکٹر د پاره څه دي جینز چې دغه ریسپانسیبل دي پرس کړه دي آی کلر د پاره څه ده ای دا جینز چې ده څه دي دا د دې آی کلر د پاره پرس کړه دا ریسپانسیبل دي دا جینز چې ده په پیر فارم کې چې دغه مونږ ویلو چې د پیر فارم کې چې دغه پریزنت دي صحیح ده نو اس کچرتا دی جین چې ده براون فیگمنٹ چې دی هغه ډیر ریلیز شو صحیح ده ډیر ریلیز کړو نو د آی کلر به صحیح هغه به صحیح براون وي که چېرته د دې جینز چې دی هغه څه چل وکړو براون فیگمنٹ ډیر ریلیز شو نو د دې یو کس هغه کس سترګې به صحیح هغه به صحیح براون به صحیح ده که چېرته دا براون فیگمنٹ چې دی دا لیس چې دی هغه دغه شو صحیح ده د دې جین نه چې دی دا لیس سیکریټ شو نو دا به صحیح دا براون پیګمنټ چې کله لیس یې صحیح ده کم یې صحیح ده نو دا سترګې به صحیح دا به بلیک یي صحیح ده اوس په دې کې نور کلر هم دي دا آیس لکه گرین شو کله چې گرین پیګمنټ چې دی هغه ډیر ریلیز شي نو دا آی به صحیح دا به گرین صحیح ده گرین پیگمنٹ صحیح ده بل هیزل کلر چې کوم دی کله چې گرین کلر چې دی هغه په انټرمیډیټ لیول کې صحیح ده ډیر نه ریلیز کیږي صحیح ده نو دا به څه کم کلر راکوي ملا دا به هیزل کلر چې دی دا راکوي صحیح ده بل بلو کله چې بلو فیگمنٹ چې دی هغه ډیر ریلیز شي نو دا آی کلر به صحیح هغه به بلو وي دا موږ څه ووي چې دا یو ټریټ یا یو کریکٹر ټرانسفر کېدو لپاره جین چې دی هغه ریسپانسیبل دي صحیح ده جین چې دی دا یو آپ پیرنټس نه آپ سپرنګ ته پاس کېږي او د ځان سره چې دی هغه کریکٹر څه کوي ټرانسفر کوي نو فرض که موږ ووي چې د دې جین دپاره څه دی فرض که دا ای ای دا جین دی هغه ریسپانسیبل دي صحیح ده د آی کلر دپاره نو اوس که د دې آی کلر د دې ای چې د دې جین چې دی هغه براون فیگمنٹ ریلیز کو نو دا سترګو کلر به صحیح براون بای که چېرته دا کم سیګریټ شو دا براون فیگمنٹ نو کلر به صحیح بلیک بای دغه شانتې که گرین فیگمنٹ زیاته ریلیز شو نو هغه به صحیح گرین کلر بای هیزل او بلو صحیح ده دا یو اگزامپل و دویم اگزامپل چې کوم دی ډیټیچ اینڈ اٹیچ ایئر لوب دا ایئر کم لوب چې دی صحیح ده دا لوب چې دی د ځینو خلکو چې دی دا ایئر لوب چې دی دا اټیچ دی صحیح دی دې سره او د ځینو خلکو چې دی دا اټیچ نه دی و زما دا چې دی دا اټیچ نه دی صحیح ده نو دا هم چې دی هریډیټی کریکٹر دی صحیح ده تاره پیرنټس نه چې دی اپ سپرنګ ته چې دی هغه څه کېږي پاس کېږي پرس که د دې ډیټیچ اټیچ ایئر لوب دپاره څه دي دا د جینز چې دی هغه ریسپانسیبل دي صحیح ده دا فیر فارم کې جین پریزنٹ دی پرس کا دا دی ڈیٹیچ او اٹیچ ایئر لوب دا پار اس دی ریسپانسیبل دی دا کریکٹر چې دی دا اٹیچ او ڈیٹیچ والا کریکٹر نه دا پیرنٹس څنګه کې اپ سپرنگ ته چې دا هغه پاس کوي یا ٹرانسفر کوي
نو کچرتا دا جین چکم دے دا جین دا ایکٹیو وی نو دا ایئر لوب چ دے دا بسے اٹیچ پئی سیدا کم جین چ دے سیدا ریسپانسیبل دی دا ڈیٹیچ او اٹیچ ایئر لوب دا پارا کچرتا غا ایکٹیو شو ایکٹیو سیدا دا پیرنٹس نا اپ سپرنگ دا پاشو غا ایکٹیو سیدا نو غا دا ایئر لوب بسے دا با اٹیچ سیدا دا با اٹیچ سیدا کچرتا دا جین چ دے دا ان ایکٹیو وی سیدا دا انیکٹیو وی سے پہ ایکٹیو فارم کے نہیں نو دا ایئر لوب چ دے دا بسے دا با ڈیٹیچ سیدا نو دا او ایگزامپل دا آئی کلر دا انہریٹیبل کریکٹر چیو سو آئی کلر او بل سو ڈیٹیچ او یا اٹیچ ایئر لوب سیدا نو پننی لیکچر کے منگ سو وی ہیریڈیٹیو وی ہیریڈیٹیو منگ سو تو وی جہا کا کریکٹر چ دا پیرنٹس نا اپ سپرنگ تا چ دے اگا پاس کیگی نو اگے تم سو ویلے شو ہیریڈیٹی ویل ایشو سہی دا دا ٹرانسفر آف کریکٹر فرام پیرنٹس ٹو اپ سپرنگ دا پیرنٹس نہ دا والدین نہ بچوں تک ہم کریکٹر یا ٹریٹس یا خصوصیات چی دیا ٹرانسفر کی گی پاس کی گی دی تم گس وایو ہیریڈیٹی وایو سہی دا بیا منگوی چی دا دی دا پارا کروموسوم ڈی این اے او جینس چی دیا اگا ریسپانسیبل دی دا دی ہیریڈیٹی دا پارا سہی دا دا دی ہیریڈیٹی بیس سے دے اگا دے کروموسوم ڈی این اے او جینس دا دی پترو بان چی دے دا کریکٹر چی دے دا پیرنٹ نہ اپ سپرنگ تا پاس کی گی سہی دا بل مونږ وی چې پلانټ چې دا هغه د سیډ نه چې دا هغه ګرو کیږي صحیح ده سیډ چې تخم چې دا مونږ وکړو دا کې نه چې دا پلانټ چې دا هغه جوړیږي صحیح ده نو د کم تخم چې دا کم لکه پرځ کې د جوارو تخم مونږ وکړو نو هغه نه بس کیږي د جوارو بوټي چې راکېږي ابر ریزمبل کې دی فیرن پلانټ صحیح ده دا هغه کمپیرن پلانټ چې هغه د هغه بشانتي یو شانتي صحیح ده مونږ وی چې د هیریډیټی بیا دا ایگزامپل دی هیر کلر دی آی کلر دی اٹیچ یا ڈیٹیچ ایئر لوب انټیلیجنس وغیرہ بیا موږ وی د هیریډیټی کریکٹر چې کم دی د دې بیا دوه ټایپس دی یو نان انهریټیبل کریکٹر دی هغه کریکٹر چې هغه د پیرنټس نه اپ سپرینګ ته نفاس کیږي نو هغه ته موږ سوایو نان انهریټیبل کریکٹرز وایو صحیح ده بل موږ وی چې انهریټیبل کریکٹر هغه کریکٹر وچ چې کم پاس کیږي د یو جنریشن نه بل جنریشن ته یا د پیرنټس نه اپ سپرینګ ته پاس کیږي هغه ته موږ سوایو انهریټیبل کریکٹر وایو بیا د دې اگزامپل موږ وی آی کلر وی صحیح ده او بل وسو وی ډیټیچ اینڈ اٹیچ ایئر لوب نو دا ون نن نه لیکچر د چا سره کوېشن کمنټ سیکشن کې هم کولای شي دا واتس اپ ګروپ ذریعہ هم کولای شي. تھینک یو.